I do think it is an important دا بخي رښتیا ده چې د امریکا له وتلو د افغان حکومت د ختمېدو او د طالبانو له راتلو سره د امریکا اغیزه به کمه شي. د چین، روسیې او پاکستان په شان د هیوادونو لپاره به اسانتیاوې پیدا شي، خو طالبان خپل اجنډا لري چې کیدای شي د دغو هیوادونو له نویو چیلنجونو سره مخامخ شي. د مثال په توګه که طالبان ترهګرو ډلو ته په افغانستان کې ځای ورکړي، نو دا به بیا دا هیوادونه په مشکل کې واچوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی بلینکن خپل یو ټویټ کې ویلي چې امریکا افغانستان لپاره یو پلان لري او ډېر زر به عملي کړي. ستاسو په فکر دا پلان څه کېدای شي؟ زه دغه پلان ته لاسرسی نه لرم، خو زما په فکر امریکا به اوس هم کوښښ کوي چې هغه خلک د افغانستان څخه راوباسي چې له امریکا سره یې مرستې کړې دي، او بل د جهادي ډلو نه چې امریکا ته کوم خطر جوړېدای شي هغه راکم کړي، او دا باور ترلاسه کړي چې په سیمه کې د امریکا ګټو ته کوم زیان ونه رسیږي. دا کېدای شي د دغه پلان یوه برخه وي. د چین دپاره په افغانستان کې کوم خطرونه او سهولتونه کېدای شي؟ په افغانستان کې د چین لپاره خطرونه او سهولتونه دواړه شته دي. د افغانستان جمهوري حکومت د هند سره ښې اړیکې لرلې. د طالبانو د راتلو سره د هند اغیز هم پای ته ورسېده، خو امریکا اوس هلته حضور نه لري، نو کیدای شي چین ته دا موقع په لاس ورشي چې د طالبانو تر واک لاندې افغانستان کې خپل نفوذ زیات کړي، خپل امنیتي اقتصادي ګټې خوندي کړي او د معدنونو څخه ګټه واخلي. خطر یې دا دی چې د امریکا له تګ وروسته طالبانو داسې جهادي ډلو ته ځای ورکړی چې له چین سره خوښې نه دي، او دغه ډلې کولای شي چې په چین کې اسلامي توندلارې لا پسې پیاوړي کړي. که داسې کېږي، نو دا به د چین په سینګیان کې او منځنۍ آسیا کې ډېره بې ثباتي رامنځته کړي. داسې رپورټونه هم شته چې طالبانو په دې وروستو کې د هند سره هم خبرې کړي، او تاسو ته پته ده چې طالبان پاکستان سره هم مضبوطې اړیکې لري. د طالبانو تر واک لاندې افغانستان کې هند او پاکستان څنګه ځای کېدای شي؟ دا به وګورو. زما په فکر د تیر ځل نه اوس وخت بدل شوی دی. داسې ښکاري چې طالبان په دې پوه شوي دي چې هېواد یې بېوزله دی او نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. دوی به غواړي چې له چین سره ښې اړیکې ولري، خو نه به غواړي چې یوازې له چین سره پاتې شي. دوی به غواړي چې هند هم په افغانستان کې پانګونه وکړي چې افغانانو ته یې ګټې ورسیږي. پاکستان له مخکې نه هم د افغان ډلو سره اړیکې درلودې، او بېشکه هلته د نفوذ لپاره به د هند او پاکستان ترمنځ کوښښونه روان وي، خو طالبان به نه غواړي چې داسې کوم کار وکړي چې کومه شخړه رامنځته کړي. په نږدې راتلونکي کې تاسو د روسیې لپاره په افغانستان کې څه وینئ؟ بېشکه د روسیې رسنۍ له افغانستان څخه د امریکا وتل د یوې بریا په توګه وړاندې کوي، خو دغه ادعا یې بې معنا ده. نوې وضع د روسیې لپاره د تاوان خبره ده، ځکه په منځنۍ آسیا کې د روسیې اغیز کمزوری شوی دی. په دغو هیوادونو کې د روسیې لپاره په مسلمانانو کې ناهیلي زیاته شوې ده، او په افغانستان کې د طالبانو واک په منځنۍ آسیا کې اسلامي ډلو ته حوصله ورکولی شي، او دا په منځنۍ آسیا کې ګډوډي رامنځته کولی شي، او د ماسکو لپاره امنیتي اندېښنې پیدا کولی شي. ایران لپاره د افغانستان نوې وضع څه معنی لري؟ د هند په شان ایران هم د افغانستان د تیر حکومت سره ښې اړیکې لرلی شي، خو د هند په پرتله ایران هومره اقتصادي توان لري چې افغانستان ته څه ورکړي. له ایران سره تیل شته، او هغه به د طالبانو لپاره ارزښت ولري، ځکه چې هغوی هر څه ته اړتیا لري.